رازو ځوانانو مونږ د سوداګریز شخصیت مفاهیمه ویل دوه ګونی مفاهیمه هم بحث به وکم اوس رازو د پیسو د اندازه کولو مفاهیمه او دوام لرونکي مفاهیمه باندې خبرې کوو چې دا کوم اصول د محاسبه دي یعنی کوم دلته اکاونټینګ کانسپټ چورته وایي د اکاونټینګ کانسپټ دریمه مفکوره چیه دی دریمه مفکوره د پیسو د اندازه کولو مفکوره ورته وایي مفاهیمه ورته وایي مفاهیم ورته وایي مفاهیم اصلا مفاهیمه نه ورته استفاده کیږي مفاهیم استفاده کیږي مفاهیم چې لپاره کوم مفاهیم استفاده کیږي چې دا کوم قوانین او کړنې د چیرې کوم اصول دي ځوانانو د محاسبې د هغه مفهوم څخه د محاسبې د هغه اصولو څخه مونږ زده کړه چې محاسبه د تجارت د سوداګرۍ ژبه ده ځکه چې محاسبه هغه معاملات ثبت کوي چې هغه شکل د چی ولري پیسو ولري محاسبه هغه معاملات په ثبت رسوي چې هغه چی ولري چې هغه په پیسو سره په پیسو سره چی شي وي صورت نیولې وي په پیسو سره اجرا شوی یعنی شکل دې چی ولري پیسو ولري کچیری په پیسو سره اجرا شوی نه وی یعنی پیسو سره و نه خودل شي مونږ هغه معامله کچیری په پیسو سره و نه خودل شي نو هغه معامله مونږ څه کوو نو هغه معامله هغه معلومات و معامله مونږ په محاسبه کې یا کتاب کې چی نه کوو نه ثبت کوو ولې نه ثبتوو مثلا مثال مونږ نشو کولای چې دغه معامله مونږ په چیش کې ثبت کړو کتاب کې کومه معامله مثلا وایو چې د احمد شرکت د احمد شرکت ټول کارکوونکي ټول کارکوونکي مسلکی تجربه کاره او ښه شخصیتونه دي چیری او ښه شخصیتونه دي نو دا معامله مونږ نشو کولای چې په کتاب د محاسبه کې مونږ ثبت کړو مونږ د هغې د ټولو کارکوونکو مسلکي توب تجربه کاری یا ښه شخصیتونه یا ښه اخلاق ښه کردار او ښه رویه چې دی مونږ په کتاب د محاسبه کې نه ثبت کړو مونږ د هغې سره کار لرو مونږ د هغه معاملاتو سره کار لرو چې هغه په پیسو سره ښودل شوي وي هغه په پیسو سره اجرا شوی وي
نو سیده چې دغه د شرکت کارکوونکي ښه اخلاق، ښه شخصیت، مسلکي توب، تجربه کاری، ښه تجربه، دا د شرکت لپاره چه دی؟ دا د شرکت لپاره درې ده، دا د شرکت یوه درې ده. ولی مونږ دا معاملې په کتاب کې نه ثبت کوو. مونږ د چا رفتار و کردار و مسلکی توب و تخصص تا محاسبه فهم نه کوي. محاسبه هغه څه په نظر کې نیسي چې هغه په پیسو سره اجرا شوی وي، یعنی شکل د پیسو ولري. بل مثال، بل دا قسم معاملات، مثلا کچیر ویو، کچیر مثلا همدا د احمد شرکت، کچیر د احمد شرکت د دوالکو مثلا دوالکو افغانیو اندازه نقد پیسې ولري، او مثلا شپاکس و یا چلور سوا یا دو سوا، خیر لگ بیده کم کم، مثلا چلور سوا گرامه، چلور سوا کلو گرامه خام مواد ولریم. همدارنگا ویو چلور پینزه موتره ولریم، پینزه موترونه ولریم، مثلا غاٹ موتر دی پینزه موترون نورست، مثلا درائی زرا میترا مرابا مارکیت ولری، چو درائی زرا میترا مرابا مارکیت ولری، نو دا مونگ نشو کولای چې په محاسبه په کتاب کې ثبت کړو. علت چی شی دی؟ ولی نشو کولای، ځکه نشو کولای چې دی جمع کول امکان نه لري. ته څنګه جمع کوې چې 200000 افغانۍ نغد پیسې ولري، 400 کیلوګرامه خام مواد ولري، 15 موټرونه ولري، 3000 متر مربع مارکیټ ولري؟ د دې ټولو جمع کول امکان نه لري. پس کچیر دا معامله مون په دې شکل وخیو چې د 200000 افغانیو په اندازه، 200000 افغانیو په اندازه نقد پیسې د مثلا 400 کیلوګرام خام مواد چې دي، دا فرتلا کو مثلا 60000 افغانۍ خام مواد ولرو، مثلا پنځه موټرونو قیمت مثلا فرضاً 15000 افغانۍ، هر موټر قیمت 1,000,000 افغانۍ، 15000 افغانۍ موټرونه، او درې زره متره مربع مارکیټ، مثلا که چیرې مونږ حساب کو څو مثلا 400000 فرزن افغانۍ قیمت فرزن حساب کو، نو دا مونږ کولی شو چې کو جمع کو مثلا 200000 15000 100000 400000 100000 څو 100000 100000 افغانۍ. مونږ دا کولی شو چې 100000 افغانۍ په اندازه مونږ چه لرو؟ درېی لرو. دا مونږ کولی شو چې کو جمع کړو. نو دا اصول قوانین، یو د اصولو د قوانینو چې دی د پیسو د اندازه کولو مفاهیم مونږ ته زده کوي. خو بل دوام لرونکي یا دوام لرونکي چه دی مفاهیم ده؟
رازم سلارم ته سلارم چې دی دوام لرونکي دوام لرونکي مفاهیم دی. دا دوام لرونکي مفاهیم یا مفکوره چی شی دی چې په دری کې ورته متداومه مفکوره وایي یا مفکوره متداوم دلته چې دی تجارت چې دی په نامحدوده شکل چی لري جریان لري فعالیت کوي دا دلته تجارت مونږ نشو کولای چې وایو چې تجارت مونږ د یوې میاشتې لپاره تجارت وکړه بس ختم نه که چیرې مونږ مثال راوړو یو سهمي شرکت سهمي شرکت چې په هغه کې مثلا څلور نفره چې وي شریکان وي دا یو سهمي شرکت شه څلور وي دوه وي درې وي لس وي چهار څومره وي نو د خپلو عمراتو د دوام لپاره چې دی یا د پای ته رسېدو لپاره چې دی قصد ونه لري دې ته مونږ څه وایو دوام لرونکي چې مفاهیمه مونږ نشو کولای چې مثلا یو شرکت د یو کال لپاره ایجاد کړو که چیرې ګټه وکړه مونږ کار کوو که چیرې ګټه ونه کړه دا شاید وشي ولی اصول ایجاب نه کوي تفریده شاید د یو کال کې تا توان کوي بل کال د پاره ته هغه فعالیت هغه کوم توان دی چې کړی دی که په هغې باندې ته مرور وکړي د هغې علت پیدا کړي او د هغې د علت د پیدا کولو لپاره ته مبارزه وکړي بیا ته کولی شي چې مخته لاړ شي مثلا ډاکټر مثال ورکو یو ډاکټر دی داخله ډاکټر دی د یو ورور یا د یو مریض چې دی د هغه میده خوږیږي نو ډاکټر د هغې اول چې دی علت پیدا کوي د هغې د علت د فایده کولو څخه وروسته د هغې په معالجه باندې چی کوي د هغې په تداوی باندې کار کوي نو تجارت هم دغه دی چې تجارت چې دی یوه دوامداره فروسه ده یوه چه پروسه ده؟ یوه دوامداره پروسه ده نو ته نشې کولی چې د کم وخت لپاره د یوې میاشتې لپاره دو میاشتې لپاره تجارت وکړي تجارت ته دوام ورکړه تجارت هدف هم دا دی چې منفیت ته باید لاسته راوړي راځو څلورم ته پنځم څلورم وویلې پنځم چې دی تاریخي قیمت مفاهیمه ده تاریخي چې دی تاریخي قیمت مفاهیمه ده تاریخي قیمت مفاهیم دی ببخشید مفاهیمه زه استفاده کوم منظور می دی مفاهیمونه ده تاریخي قیمت مفاهیم دی دغه مفکوره دغه مفاهیم چی دی د دوام لرونکي مفاهیم سره نږدې ارتباط لري ځکه نږدې ارتباط لري که چیرې مونږ یو تعمیر یو مارکیټ یوه ټوټه ځمکه مثلا مونږ په 15 افغانیو واخلو هغه په خپل کتاب کې 15 افغانیو اخلو مثلا تعمیر دی یا مارکیټ دی مونږ په 15 افغانیو دا اخلو نو په بازار کې چې دی د هغې قیمت مثلا 15,500 دی 15,500 افغانۍ دا 15,500 افغانۍ چې دی تا چې کومه معامله ترسره کړې ده ته د هغې مکلف یې ته د بازار د ارزش قیمت سره ته کار نه لري چې بازار کې څومره ارزش لري دغه
تا اخیسته دی تا 15,000 افغانۍ اخیسته دی تا 15,000 افغانۍ تا مجبور یې چې ته دا ثبت کړې او یا پراتلون کې کال کې وروسته له 15 کالو څخه وروسته امدا مارکیټ مثلا 40,000 افغانۍ ارزښت قیمت یې راټیټیږي نو د دې مارکیټ قیمت چې دی تا خو 15,000 افغانۍ لیکلی تا خو هغه 15,000 افغانۍ لیکي تاسو دا اړه نه لري چې دا مارکیټ په راتلونکو 15 کلونو کې 40,000 افغانۍ ته راټیټیږي او یا د دې په بازار کې اوسنی قیمت چې دی 15,000-50,000 دی زه باید 15,000 نه دې ته مونږ تاریخي قیمت مفاهیم وایو یعنی هغه معامله چې په کوم قیمت سره خریداری شي مونږ د هغې قیمت یعنی هغې تمام شد قیمت باندې مونږ هغه چی کوو په خپله محاسبه کې ثبت کوو نو ځوانانو انشاءالله په راتلونکي درسو کې په دې هر یو باندې به په شکل عملي باندې چی کوو بحث کوو مننه